Assalamu alaikum viewers, sanga challe hazirim dani vlog sara doctor se bra sara naste maz aur set kara sara hamza naste aur sad badshah naste yara ne vlog di 12 kilo chi maz badshah ma to yara to bhai phone le iphone bali zor tem lak sabar ka channel am dumra mak kene re tele dumra support channel ra kan iphone singa walam na ali ba chi har se har zain ali ba iphone khade na iphone khade kana yara iphone pradu wani khune ki da har temp pradi pradi ke yaar zave machi mung to so comment ko chi da wines khare kada challenge video gane khare kam ke sam video gane khare yaar zama ko mashwara da da chi vlog khidi yaar vlog khidi ha vlog da para temp pakar mung du thik ho gaya da para balri lri garzi kala ba chart di kala ba chart di manu bas khali twar poras ba khair de upload ko da inshallah bas da mung channel ko 500 subscriber barabar di ho chi kale 1000 shi inshallah der zar او راشه زیدا دا دې زمون چکم د وائن سټینګ دې دا زید پکې نن انټری کوي دلته پکې انټری ورکو زید ته څومره تنخوا باندې مو سره کار کوي یاره دا خو یما چې په لحال خو 5000 اډوانس راکې نور به بیا ګورو چې کله دا غوښه وېډرا نه نه دا یوټیوب انکم دومره آسان نه دی دا کم از کم 2-3 کال غواړي او بل مونږ سره د شیرو بادشاہ ته کیمرا ته کیمرامن سره شیرو بادشاہ را او شیرو بادشاہ دې تراشه دې یوټیوب بار کې څه وی دا وائنز خره کا چیلنج گیم خره کا وائنز خره چیلنج گیم ولی چیلنج ولی سره فون کوي واس ها ارګر سره هغه کې دل خوراک خدي کنه او یار سات موږ سره مرسته نه کوي نو څه ورته ته شي مشورې را کوي نه را سره ایډیټینګ کوي نه را سره کیمرا ګرځي نه چرته بوزي او ته شوم دا ضرور نه سي دا خو نه دا چې کار دې تاسو خرچ نه کوي کم دغه خرچ نه کیږي هغه نه کامیابی نه نو خرچ مونږ څنګه کوم سره دومره بجټ نشته لري او ګور هغه متل وی ول ځان غوخي خو بیا د ښکار وخت نه ځان غوخي به ول خورنو بیا چې مونږ له دې سپورټ نه راکړي کنه نو مونږ څه ویډیوګان نه شو جوړولې ورو مونږ له دې سپورټ راکړي زموږ ویډیوګان به لایک کړي شیر کړي کمنټ به کړي چینل به سبسکرایب کړي نو ال برور مونږ د ایکسپنسز ویډیو جوړو کني نو بس همدا ورو همدا ویډیوګان همدا ټیم دې زموږ د ماشومان دا خو نه کیږي انا بجټ و ان شاء الله په شریکا ټول و ان شاء الله پکې انویسټمنټ پکې غاډي واغسه ویټ غاډي پکې اخې زر عمر دی ګوره دا پنده واینس دی هغه پکې نن ویټ واغس زمړه مسمو ته کیمرامن صاحب لږ جو خراشه داسې چلې کنه دا خبره ټول به ټول په خپل ځای کې راغونډي او دا بد اچار ولار نه بچتي بار نه وزي دل تخپل ناس شو د دې ګوره د مو مقصد پیسې نشه شکر د مو د ټولو غټه واټه شته او دا سه دومره ساين نه دی د یوټیوب یې چې بر لري بیره تونی سه دا بیره سنگ را پروزي نو دینه ورا پیسې را پروزي دا رور د درې کال علي د درې کال او ستا په نړه وخي پیزي او پیسې پیزي پوښ وینو دا موږ د خپل ماشومان مشغولو او دا چې کوم ویډیو جوړو هغه کې وړو کې شان ککونی غون ته میسي دي پکې زمو صرف دا مقصد دی پوښ زمو نور مقصد نشته دی او چې پیسې چر راغي والله کرانه روپیم بیا سو ا دې ټیم ته ولځي دي اوس وې زمو بار کې دي مال سم مشور راکې مخ کې تک د پاره وای پکې سو وای شیرو بادشاہ ما فراش دلته شیرو بادشاہ ما ولا خپل چې کوم زمو وائنس ټیم دی هغه کې ما ولا انټرویو کوي انشاءالله شیرو بادشاہ به روزانه ویډیو راځي او دته به انشاءالله داسې ویډیوګانې چې تاسو ټول به د خوندلې انشاءالله ډېر فنی دی دی فنیم دی او غوسناک هم دی خو که مازی خراب شو بیا بیا کیمرې ویمرې د لاړولي او دا زمونږ یو دا خان سره نوکری ده د تلها بادشاہ نوکر دی دا او جریر بادشاہ دا دوه شستګولو بادام او دا شاته زمونږ کوم دا وړوکی غونده ټیم دی به دی پکې بس چا په کې چولې ورته انشاءالله ورځ نیمه کې چکر وو انا اوټینګ کو اوټینګ کو انشاءالله اوټینګ کو انشاءالله کوکینګ هم کو والله بس دغه دی مو ډیوټه نه لري ډیوټه نه نکیږي د روزګار ټیم په کار دی تر اجو شه حمزه بچا به وسو حمزه بچا ته سم میسج ورکړي دا دای مې یاد چې مونږ د انصاف ملو شي زموږ یو ورزیا چې مونږ د کمنټ کې کې لایک کې کې زموږ سبسکرایبر زیات شي زموږ یوټیوب چینل مخ کې شي زموږ د ځله خسته ویډیو باندې دا ته نه ګیله کې ویور نه دا مونږ نه ګیله کوو ډیر سخت خفه ما نه نو ته ویډیو غانو کې بکل انټری کې بس ما پکې نه نوګه زما هر ویډیو کې ډیلی راځم
بس ټیک شو دی پکې انټری کوي او تاسو ته خواسته ان شاء الله خسته خسته وی لوګونه دا خو جز زموږ تاسو ته یو دغه پیغام درکول ان شاء الله خسته اوټینګ مم کو او واینز بم جوړو هر قسم ما غو تاسو وی دی چینل کې بار سی وی دادی چلے دی کې مو ټور لمزو واړه بوجو دا ټول دا جز واړه بم بوجو ټور بم کو دی کې وخورا کونه هر سبې ته ملاویږي او موږ سپورټ کوي اده خو نیسا چینل ټول لگا کې ټول ورته اواز کې چینل سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ مون لایک کړئ کمنټ سو کړئ بای السلام علیکم.